ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایو سړي خبره کوله وی ما یو کس ته وی چې د الله په لار کې پیسې ورکړه وی هغه لیبرلو وی هغه ماته چې ولې ورکړم ما ګټلي نو څنګه ولې وی ما ته چې تا ولې ګټلي وی چې ما ځکه ګټلي چې ما کې صلاحیت او نالج او ایکسپیرینس او ایکسپرټ وم وی ما چې دا د کم ځای نه وی وی چې دا زه قابل وم فارمولې مې ښه حل کولی شوې ایگزامز مې پاس کړي وی ما چې دا څه په بنیاد تا پاس کړي وی چې عقل وی ما ورته چې دا چا درکړی و چې وی غلی شو وی چې الله نو ما چې هغې الله له تې ورکړه وی چې دا زه خو دې خبره اوس پوه شوم اصل کې دا څومره خلق چې هغې سره وسایلي دا په حقیقت کې د الله تعالی ډاکیان دي ډاکي چې به ورته مونږ وی که نه پخوا به یې مونږ له خط راوړ دا ډاکخانې چې نو مونږ به خوشحالېدو چې په سایکل باندې ډاکي راغی اکثر زمونږ کلي ته چې به کم راتلل نو هغه د باشکټې به وو مونږ به د داسې خوشحاله وو لکه زیری چې راوړی نو په خط به یې رانه وړ چې کوم ډاکي خط نه وړي نو ډاکخانې والا بیا د نوکرۍ نه وباسي وی دې څومره خلکو له چې خدای پاک پیسې ورکړي که نه دی الله تعالی ورته 100 روپۍ ورکړي ورته وایي دا 100 روپۍ ستا ټولې نه دي په دې کې 2.5 روپۍ 2.5 روپۍ ستا یو ګاونډي دی غریب دی مستحق دی هغه له به ترې ورکوي 97.5 یا 97.5 روپۍ چې دي که نه دا ستا کرایه ده او دا 2.5 روپۍ چې دي دا ستا د ګاونډي دي د غریب دي د دې مظلوم دي د فلسطین د دې مجاهد دي دا د دې عرفان دي دا کوم چې یتیم دی دا هغه ته ورسوه او دا 97 روپۍ چې دي دا په حقیقت کې ستا کرایه ده پکار ده چې دا مال تاله لږه درکړی وی خو چونکې رسول الله خبر چې الله غفور رحیم دی او ډېر مهربانه ذات دی نو هغه تاله کرایه دومره ډېره درکړه سړی وتاریان شي نو چې کله ته دا پیسې هغه ته ورکې نو زه به ستا سره یو 3 کارونه وکړم نمبر 1 تطهرهم ستاړه به د زرپرستۍ نه منې کړم زرپرستي دومره خطرناکه بیماري ده سړی چې پیسو میني ډېرو خلکو د پیسو د مینې د وجې نه خپل دوست وجلی دی د پیسې د مینې نه یو کس ما لیدلی چې خپل پلار یې وجلی و د پیسې د مینې نه یو کس د خپلې ورندار بېعزتي کړې ده د پیسې دپاره خلکو د ناقې قرآنونه کړي دي دې ته زر پرستي وایي دا داسې بیماري ده چې د دې د لاسه ډېر خلق جهنم ته روان دي او ډېر کورونه وران دي د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلو چې لکل امة فتنة و فتنة امتي المال د هر چا یو ازمایش دی خو زما د امت ازمایش چې دی هغه مال دی نو کوم سړی چې په پیسه مین شو د دې سړي نه د هرې ناروا تمه ته کوه چې دی به هر قسم رفراټ ستا سره کوي تطهرهم چې د دې زړه د دې نه منې شي چې بیا دې دا کار نه کوي د دې نه پاک شي بله پیدا به یې دی چې وتزکیهم دې خلقو ته به په نیکۍ کې د سبقت شوق پیدا شي هلکه نن ډونر کانفرنس دی ډېر لرې دی زو لرې به خو زه به جوړ نه یاره لیګاڼۍ له را روانېږم چې ځم به او چې د کم سړي د نیکۍ جذبه نه وي نو هغه به په ګاونډ کې ناسې خو نه ځي تزکیهم زکات بړوتري ته وایي نو چې کله ستا د نیکۍ جذبه غالبه شي
نو بیا به تا ته څه فایده میلاو شي؟ تا ته به نیکۍ ته تله آسان شي. تطهرهم یو طرف ته خو ستا د زړه د دغې مرض نه پاک شو. دا څومره مرضونه څومره غمونه چې دي د دې بنیادي وجه د پیسې مینه ده. هغې یو کس وي زما د پلار خو مري نه، نو هغه پلار یې ورته وی چې د 60 کروڑ روپو ګاډۍ به تا ته زه ګفټ کوم ډاکټر و پلار یې. نو هغه خپل پلار د جمعې د مانځه نه پس وویشتو او اجرتي پسې راوستی و. بیا چې کله هغه پته ولګېده نو هغه ته هغې پولیسو وی چې تا په خپله اعتراف وکړو چې دا ما ځکه ویشتی دی چې ده ماله خو د 60 کروڑ روپو ګاډۍ راکاو خو ټول جایداد یې ما ته نه حواله کاو. نو دا خو بچو هسې ستا و نه، نو هغه وی دی به چېرته کله مړ کېدو او ما ته خو اوس ضرورت و. نو تطهرهم چې کله کې تا کې دا مرض ختم شي نو خدای د باندې ډېر فضل وکړو. وتزکیهم او بل تا ته دا فایده میلاو شوه چې ته به نیکۍ طرف ته تیزي کې. او درېیمه خبره دا ده په تا کې به د قربانۍ جذبه پیدا شي. ایثار کا جذبه دا ډېر غټ قیمتي شی دی. لکه دا کسان ناست دي په دې کې د ایثار جذبه یو سړی راشي دی ورته وایي دلته کښېنه. چې د ایثار جذبه پکې نه وي نو هغوی مړه ولاړ به یې که نه. چې کله بس ته وخېږي ایثار جذبې والا ناست دی ته بوډا یا هغه بله لیکي نو هغه فوراً پاسي نو تا ته وایي کښېنه. چې د ایثار جذبه نه وي وختي به راته که نه. نو ایثار کا جذبه ډېره دغه ده. لکه تاسو به لیدلي بنیریان چې کله دغه شو IDP شو نو که په ثوابۍ او په کاټلنګ والو کې د مردان په خلقو کې د ایثار جذبه نه وی جو در پدر بو چې د ایثار جذبه و پکې نه هغو ول خپلې بیټکونه او خپلې کورونه ورکړله فریجونه یې ورته هم ډک کړل. نو د ایثار جذبه په تا کې الو راځي چې ته جیب ته لاس کړې. درېیم نمبر فایده را دې دا ده چې ته به د مصیبتونو نه بچ شې. ځکه الصدقه تطفئ غضب الرب، د خدای غصه په دې سړېږي. وی اوس څه غضب دی؟ وی اوس غټ غضب دا دی چې سوکړه ده، باران نشته. نو د باران د کېدو لپاره دوه پروسس دي. یو دا چې ته به دعا غواړې د دعا ته استسقا وایي، نو ته به استسقا له لاړ شې. او بل دا چې ته به صدقه ورکړې چې الله رضا شي. تاسو به ګورئ په دې جوماتونو کې خلک خیراتونه کوي ممریجې پخ کړي دي. دا وایي چې یاره د خدای رحمت متوجه شي او غضب یې لاړ شي. نو د غضب د لرې کېدو لپاره بیا هغه کار کوي. نو نمبر 1 ما تاسو ته وی زرپرستی کی جڑ کٹتی ہے. دویم میرا توی دین کے لیے قربانگی کی آمادگی پیدا ہوتی ہے. نمبر 3 آپ آزمائشوں سے محفوظ ہوں گے. وتدفع میتة السوء، د خراب مرګ نه د شرم د مرګ نه به د خدای بچ کی. سړی مړ شو یو هلکو مونږ ټول لاړو ډېر شي پولیسو په ورځ باندې. نو ما یې دا څه کوي؟ وی دا دلته یو لاش پروت دی. نو چې دا به چا کړی وروستو پته ولګېده چې بېګا د شپې چې دی د کارخانې نه راتو نو دې لینډ ته یې دغه اچو چې دا لینډ دا بجلي کټ شي چې دا کارخانې ټولې بند شي چې مونږ چوټي وکړو. نو هغه چېرته په غټ لینډ ته یې لاس ور اچولی و. د غټ لینډ د وجې نه هغه مړ شو. دې ته وایي میتة السوء. نو ټولې وی خدای دې خوار کړي. دا د مونږ ته چې د جمعې په شپه بجلي نه وي دا د وجې نه نه وي، ځکه چې دا دی دا چل کوي. دې ته میتة السوء وایي. نو خدای پاک په دې د خراب مرګ نه بچ کړي. نو هغې مولوي صاحب خبره کولی زموږ په کلي کې یو سړی و. بعضې سړي عادت وي نو ښه خبرې کوي نو د خدای په فضل دا کار وشو د خدای په فضل کار وشو. تو ته خبره کوي نه به تا ته وایي الحمدلله الحمدلله. نو هغه به دا وي الله دې فضل دینال. هغه مانسیرې والو نو هغې هندکو وایي نه الله دې فضل دینال. موږ ورته الله دې فضل دینال راغی او الله دې فضل دینال لاړ. نو هغه عالم خبره کوي د شپې چېرته کې دا ډېر ښه سړی و. نو غل پسې راغلی د شپې. نو که چې لږه غوندې د ده سره د هغې کمیونټي یا ټول فنډ د پیسو. نو هغه کوشش کوي چې تعالی کولاوي نه تعالی نه کولاوي ده. دې تهجد له پاسېدلی نو هغه ته وایي څه کوې؟ نو هغه ورته کچه شوی دی. دې چې منزل راغلی دی نو دی په دې جومات کې د خپل مولوي صاحب ته وایي مولوي صاحب اللہ کی فضل سے کل رات کو اللہ کا غضب ہو گیا. ذکر یہ خود عادت تیار خبریں کوئی نہیں اللہ کے فضل کے ساتھ. نو دے وہی کل رات کو اللہ کی فضل سے اللہ کا غضب ہو گیا. ناغور تو کیا ہوا جی؟ ناغوی رات کو ایک چور آیا تھا وہ معمولی سا تالا تھا وہ نہ کھلوا سکا. ناغوی غالباً
ته به زکات ورکې ته به صدقات ورکې نو الله نے تمہاری مال کی حفاظت کی